بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. عزت مندو مسلمانانو رونو، انسان الله پاک په دې دنیا کې د څه خبرو پابند کړی دی چې دی به آزاد هم نه وي، دی به خپل اختیار هم نه وي. په څه خبرو کې د انسان ته آزادي هم ده چې دی به آزادي که دی د خیر کار لځي او که د شر کار لځي، ده باندې به څه پابندي نه وي. دی به په خپله خوښه او په خپل اختیار باندې کارونه کوي، ځکه به ده ته سزا او جزا ملاویږي. خو څه کارونه داسې دي، مثال خرچه ده، د پیسو لګولو او استعمال دی، نو په هغه پیسو کې به دی ته ګوري چې د الله پاک ما ته څه حکم دی، د هغې مطابق به لګوي. ځکه په قیامت کې چې کوم تپوسونه کېږي، په هغې کې دوه تپوسونه دا د دې باره کې دي چې دا مال د کوم ځای نه راغلی او کوم ځای ته تللی و، مطلب لګولی دی په کومه طریقه باندې و. نو دا ټیک ده چې په اسلام کې دا شومتوب هم غلط کار دی. بعضې سړی دایي چې سره د مال نه، سره د دولت نه، د کچه سیوا بخیلی او شومی، نه په ځان باندې لګوي، نه په اولاد باندې لګوي، نه په غریب او مسکین باندې لګوي، نه د دنیا دپاره لګوي، نه د آخرت دپاره لګوي. ډېر په موټي نیولي باندې لګیایي. نو دغه بخل هم ناکاره دی، او د دې نه هم پناه غوښتې وه د الله نبی چې اللهم انی اعوذ بک من الجبن و اعوذ بک من البخل. یا الله پاکا، زه د شومتوب نه پناه غواړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم انتهایی سخاوت والو، د الله په لار کې غریبانانو لا، مسکینانو لا، د دین په کارونو کې خرچونو والو، لګولو والو، او د دې بخل نه پناه غوښته چې یا الله پاکه، ما د دې نه وساته چې زه بخیل نیمه. او دی زما او ستا دپاره هم تعلیم و فرمایلی و چې سخي سړي ته ملایک دعاګانې کوي او شوم سړي ته ملایک خیرې کوي. نو دا شومتوب هم ناکاره سید دی، دا بخل ناکاره سید دی. خو که لګول کم سړی کوي، خرچې ته کوي، نو په هغه خرچو کې عمو د ګناه په ځای کې خو به نه لګې، ځان له آخرت خرابولو باندې خو به پیسې نه لګې، ځان له د دنیا په خرابولو باندې خو به خرچه نه کوې. خو چې کوم جایز کارونه دي، روا کارونه دي، په هغه جایز او په هغه روا کارونو کې به اعتدال نه کارلې، میانه روی نه به کارلې، نه به دوره په مخ کې ځې چې سبا خالي لاس ناستې ملامت ای، نه در څوک قرض در کوي، نه در سره جیب کې صحیح، نه در سره کور کې صحیح. دومره تیز به هم نه ځې او دومره زیات بخل به هم نه کوې چې هغه واجبي لازمي کم خرچ دی هغه هم نه کوې. دا دواړه خبرې غلطې دي. د اعتدال په لار باندې به روانېږي، د انصاف په لار باندې به روانېږي، د میانه روی په لار باندې به روانېږي. او د مؤمنانو د مسلمانانو صفت هم دا دی، قرآن چې بیان کړی دی چې عباد الرحمن، د الله نیکان بندگان، و عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا، هغه د الله بندگان نیکان، د هغوی صفتونه بیان کړي وو چې هغوی به بدعملی نه کوي،
اغیب بد او غلط کارونه نه کوي، اغیب ظلمونه نه کوي، د الله بندگی به کوي. نو اغه عباد الرحمن د الله اغه خواغه بندگان، الله تا غنزدې بندگان، دا غی یو صفت بدای چې اذا انفقو، کله چې اغی خرچه کوي، کله چې اغی پیسې لګی، نو لم یقترو، لم یسرفو ولم یقترو، اسراف بم نه کوي، د کچ نه سیوا الوزول بم نه کوي، بیزایه بیزایه د ګنا په ځای کې خرچونه بم نه کوي، ولم یقترو، بخل بم نه کوي، شمتیا بم نه کوي، وکان بین ذلک قواما، او اغیبا درمیانه رواني، د دې مینځ مینځ کې به رواني. دا د الله د نیکانو بندګانو صفتونه دي. نن بندګانو کله خو داسې چې په زول خرچې کوي، اسراف کوي، په داسې ځایونو باندې پیسې لګوي، په داسې ځایونو باندې دولت الوزوي چې هغې باندې ډو ضرورت نه وي. دا مالم د ژوند د تېرېدو ګورې یو لار ده. جعل الله لکم قیاما، قرآن پاک کې الله فرمایي دا پیسې د ژوند تیرولو دا یو ذریعه ده. د دنیا کارونه دا وړ په دنیا دي، حج دې په پیسو باندې دی، عمره دې په پیسو باندې ده، د اوسېدو کور دې په پیسو باندې دی، خواړه څکا د ژوندي پاتې کېدو دپاره چې ضروري دي هغه هم په پیسو باندې دي. نو دا پیسې چې دي دا به هم داسې نالوزه چې بې ځایه والوزه، الټا په محنت سره ګټلې شوی مال، په کړاو باندې راغونډ شوی پیسې هغه داسې والوزه چې ځان له دنیا هم خرابه کې او ځان له په اخرت هم خراب کې. نه نه، د اعتدال نه کار اغسته پکار دي. نو کله خلک داسې کوي چې په داسې طریقه باندې دا پیسه لګوي، مثال یو غسل خانه باندې دوره خرچه کولو چې په هغې باندې د یو غریب سړي د غریبۍ کور جوړیږي، نو څه ضرورت دی په دې یو واشروم باندې دې دوره خرچې ته؟ ولې دا ته دې دنیا ته زرو کالو له راغلي؟ ولې دا ته دې دنیا ته لکونو کلونو له راغلي؟ ادا په غسل خانه باندې به ولې ستا حیثیت بره شي؟ که ته ګنې استاد د پرایمری او تا ګنې غسل خانه باندې لکونه ولګولو، نو تا ته به بیا خلک پروفیسر وایي. ته ګنې که یو سپایي او تا لکونه په غسل خانه باندې ولګولو، واشروم باندې دې ولګولو، نو تا ته به خلک بیا اس پی وایي، تا ته به خلک بیا ډی ای جی وایي. نه، ته به هم اکه چې سپایي نو سپایي به یې، ستا هم چې کوم حیثیت دی هغه حیثیت به وي په مال لګولو باندې، په اسراف باندې، په بې ځایه خرچو باندې. ستا حیثیت بره کېږي نه، ستا حیثیت به بره کېږي په دې باندې چې ته دا پیسې په داسې ځای باندې ولګوه چې الله درنه رضا شي، د یو غریب دعا والې، د یو غریب زړه وګټې، او اسراف ونه کړې.